دا خلک دلته د ننګرهار په ولایتي شورا کې په دې موخه راټول شوي دي تر څو له ښکېلو خواوو غوښتنه وکړي چې ولسونه له جنګه ستړي شوي او د سولې غوښتونکي دي. په افغانستان کې د ساداتو د اجتماعي شورا مشر سید رقیب الله سادات وایي هر هغه اقدام چې د افغان سولې لپاره پورته کیږي دوی ملاتړ کوي. افغانان ترقی غواړي، د ورانی نه، د ویجاړي نه، د بمبارتو د دې نه متنفر دي. مونږ جنګ نه دي غوښتلې، نه جنگ واړو، نه د جنگ طرفدار یو. په همدې جوړ شوی غونډه کې د ننګرهار ولایتي شورا مرسیال اجمل عمر وای ټول افغانان د سولې تګي دي او باید او افغان شموله سوله په هیواد کې ټینګه شي. په دغه ډلو ټپرو چې د پردیو کړیو تر نثار لاندې دي او دا د بلچا نه سرچینه اخلي، په هغوی هم غږ کوو چې افغانې خپل افغانیت دی وپېژنه، خپل هویت دی وپېژنه، د پردیو خلکو جاسوسۍ نه لاس واله، د پردیو خلکو رهبرۍ نه لاس واله. نن په صفت د یو ورور راځه د ورور سره په ټغر باندې کینه. دې مشانو هم د سولې د روانو خبرو کلک ملاتړ وکړ او غوښتنه یې وکړه چې ټولې ښکېلې خواوې دي د دایمي اوربند او تلپاتې سولې ته غاړه کېږدي. وحدت غواړو موږ، دا غږ دی چې سوله باید راولو. غوښتلې زموږ سره مناسب نه دی، ځکه دا څلوېښت کاله په اور کې سوځېږو. که چیرې دې ملت سره داسې احساس وي چې موږ سوله راولو، نن امریکا دلته هیڅ شی نشي کولی، هیڅ قدم یې هم نشو اخیستلی. د سولې په رابطه باندې دا ملک خو ډېر غریب او بېچاره ملک دی، ډېر یتیم ملک دی، ځورېدلی ملک دی. سوله ته ضرورت لري، جنگ نه خلک ستړي دي او دریځ مو دا دی. الله تمام عرض دا دی چې الله زموږ ملک نور سوله راولي او موږ دې قتال او دې وجل نه خلاص کړي او موږ دې بدبختۍ نه نور خلاص کړي. سوله ته سوله موږ دپاره ډېره ضرور ده. ننګرهار کې د سولې په تړاو دا راټولېدنه په داسې حال کې کېږي چې د خلکو باور اوسمهال د سولې روانې خبرې یو مهم او اساسي پړاو ته رسېدلی دي.